السلام عليكم ګران دوستانو، نن به زه تاسو ته ووایم چې د افغانستان لوبغاړی نجیب ترکه کوم سنن په حق باندې ورسېده او همدغسې نن یې جنازه هم ترسره سوله. د دغه په جنازه کې د افغانستان بعضې د ملي ټیم لوبغاړی هم شتون درلودو، سې په دغه کې شهزاد محمدي مو، اصغر افغان مو، دین علاوه رحمت شاه زورمتي مو، جاوید احمدي، عثمان غني و، حامد حسن و، شاپور زدرانو، کریم صادق او بعضې نور ملي ټیم لوبغاړی هم شتون درلودو. خو په دغه جنازې نه شهزاد محمدی د نجیب ترکه په حق باندې څه خبرې کړي دي تاسو خپل ور نه واوړي، او همدغسې نجیب ترکه هم تاسو خپل دعاګانو کې یاد ساتي. الله پاک دې مغفرت نصیب کړي او کورنۍ ته دې الله پاک دې زړه صبر ورکړي. لپاره اوس سبا چې ما واورید یو انډیوال راته وویل چې دغه شان ترکه سه په حق ورسېد. بالکل زما خو یو نږدې انډیوال و، بل زموږ د ننګرهار و، او ما هغه په ډېر ځینو کې افغانستان لپاره یو ځای لوبې شروع کړي، یعنی اوپننګ هم کړی دی، که هغه په کوریا کې دی، که په بنګلادیش کې دی. بالکل دا موږ لپاره یو داسې دی چې بیخي یو داسې خبر راغو سبای چې بیخي یقین مې نه راتلو. زه ورته بېګا را ورسېدم ناوخته، یو نظر مې ولیدو کور والا سره مې هم شریک، ما ورته وویل چې دا انشاءالله الله بې خږي چې موږ لاړو بیرته، چې اوس خبر شوم بالکل یقین مې نه راځي. او دا موږ ټول افغانستان د کرکټ لوبغاړو لپاره یو ډېر بد خبر و، ځکه چې داسې یو لوبغاړی او چې اوس یې موږ سره کمی لوبې وکړي په شپږیزه کې ما سره راځي، زما بیخي یقین نه راځي. ځکه اوس ما یو انډیوال سره خبره کوله، مې بله ورځ موږ 226 منډې په یو ځای چې پوره کړي، او اوس ګوره هغه زموږ منځ کې نشته. نو دا ژوند داسې دی چې بالکل هېڅ معلومات نه کېږي. ټولو نه دا هیله ده چې دوا وته وکړي، نور په دغه موبایلو کیمرو هېڅ هم نه کېږي چې عکسونه یې شیر کړي، کوشش کوي نفل وته وکړي، دواګانې وته وکړي، فامیل ته ډاډ ورکړي. همدغه هیله ده ټول هېوادوالو نه. بالکل یو د غم خبر ده د افغانستان د کرکټ لپاره، ځکه چې داسې یو لوبغاړی وه چې هغه به ما سره په وکټ باندې ولاړو، زه به ډېر ډاډ وم. ما به هغه ته ویل چې ته شاټونه وه، زه د لوبه کوم، ځکه چې یو داسې لوبغاړی وه چې اوس زموږ منځ کې نشته، ډېر خفګان ځای دی.